بله سلام ګرانو زده کوونکو، خدای وکړي چې ښه ورځ مو شروع کړي. یو ګشت بیا درغلم چې تاسو ته درسونه راښکاره کوم چې کوم صفحې باید تاسو نن تکمیل کړئ او خپل معلم ته ولیکئ. نن د torsdagen den 8 oktober پنجشنبه 8 oktober ده. یو تکست ده د ایدینا شپر ان کلینینگ و ایدینا خریداری که یو اخلی یو زنانه کالی یا چشی ورد کمیس یو کمیس زنانه کمیس اخلی. کلینینگ سریان نه اغوندی تنها خیزو تا رازی کلینینگ کمیس ورتاوی. دا ایدینا ده او دا سیلیری اگه څوک چې خرڅون که اگه څوک چې خرڅوی اگه ده ایدینا وی ارشکتا کندو یلپمه وی او بخی آیا تکویس ما سر کمکو که سیلیری یا فروشنده خرڅون که ورته وی یا ویست وی البته وات کاستر این کلینینگ وی څومره قیمت لري یو کمیس. سیلیری یا خرڅونکي ورته وایي دن کاستر 99 کرونر وی دا قیمت لري 99 کرونر. دا وی ورته har ni skor också آیا تاسو وی بوټونه هم لرئ؟ دا وی یا ویست وی البته چې لري. Var finns skorna? وی چیرته موجود ده بوټونه؟ در borta دا ورته وی الته لره till vänster چپ لاسته. دا ورته وی اوکی tack så mycket وی سمه ده و تشکر. دلته هم دوام لري. دا جلکه ورته وی så en klänning och ett par skor وی اوس زه وی یو کالی او یو جوړه بوټونه مې انتخاب که. دا ورته وی det blir 198 kronor وی اوس اوسو 198 کرونه. دا ورته وی اوکی. دا ورته ورځنی پوښتنه کوي وی کورت الر کنتانت یعنی تو پیسه کارت سره ورکوی که نقدی پیسه ورکوی. دا په جواب کې وای کورت وای کارت سره. دا ورته وای تریک دین کود وای دلته خپل کود ووهه. دا وهی وای دغه ده. دا ورته وای سو ویل دو ها کویتو وای آیا ته غواړې چې کویتو ترلاسه کړې؟ دا وای نه تک نه خیر نه زه نه غواړم. دا ورته وی tack så mycket تشکر. دلته تصویرونه سته، تاسو دلته لاندې د دې نومونه لیکئ. دا هم د نن ورځ کارخانګي ده. د هر یو نومونه چې دومره وخت مو تمرین کړی ده دلته تر لاندې لیکئ چې دغه شیانو ته چی شي وایي په سویډني. دلته هم یو تکست ده چې د نن ورځ ده باید مونږ تاسو ووایو. یو تکست ده په همشاپ او بخیر تکست هم نه ده سوالونه ده. خپله کیسه یې دلته په کیور کود کې ده. دا کیور کود وهئ خپل موبایلو کې او دلته کوم داستان تاسو ته خلاصیږي او خبرې کوي. دلته ویل تیتا په ویدیون وی دغه فلم ته وګورئ او کرینګ این ریت سوار او بیا سم جواب حلقه کوي. وات شاپر هون چی شي خریداری کوي هغه وګورئ چې څو شی اخلي او کوم شیان اخلي. دا ښځه هور میکی کوستر پرسیلین وی هغه ګشني څومره قیمت لري. وار فینس پرسیلیا چیرته موقعیت لري ګشنیز.
دا بل کارخانگی ده دا ویل ده تیتا پو ویدیوین اوکرینگ این رید سپار وی دلتا فیلم تا او گوری بیا حلقه که سم جواب واد فروگر پرسونالن وی چیشی پختنه که ای پرسونال اگر چی تاسو واوره بیا پیگه چیشی وی هور بیتالر هون سه رقم پیسه ورکی هغه یعنی سوشهی کارت سره یا هم نقدی پیسه ویل هون ها کویتو و آیا هغه کویتو غواړي که نه دلته اکسترا کارخانگیان ده یعنی اضافه که زرمو کیگی دا حل کی او که زرمو نکیگی اندسی پریده تیتا پو ویدیوین اوکرینگ این رید سپار و دغه فیلم ته وګورئ او سم جواب حلقه کړئ دلته سوالونه یې ده یا پوښتنه یې ده وات فروګر هون پرسونالن وایي څه شي پوښتنې کوي هغه د پرسونال نه یا کارمند نه وار فینس پیپر وایي چیرته موجود ده تور مرچ د دلتید کارخانگیان دلته خلاصیږي زو هلتید کارخانگیانو ته د هلتید کارخانگیان دغه جای نه شروع کیږي توشتاگ 8 oktober vad heter det på svenska څه نومیږي دغه شی په سویډني skriv många gånger او ویلي کې څو ګشته یعنی دې ته چی شي وایي مثلا کپه څو ګشته تاسو دلته کپه او کپه او کپه لیکئ چې ښه تمرین مو سخت سي دا هم د نن ورځ کارخانګي ده ویلې ده سواره په فروګونه جواب ورکړئ په سوالونو دلته کیور کود لري شاید همدا قصه یي اول دې ته غوږ نیسئ بیا ځئ سوالو ته یا پوښتنو ته ویلې ده vad heter Ali och Fatimas mamma وایي څه نومیږي د علي او د فاطمه مور hur många barn har Amina څومره بچیان لري آمنه vad heter barnen څه نومیږي همغه بچیان vilka kläder behöver Ali کوم کالی ضرورت لري Ali vilka kläder behöver Fatima کوم کالی ته ضرورت لري فاطمه کارخانگیان ما هم دومره و خدایو که چې پوه سوي یاست بیا هم که تاسو ته کوم سوال پیښیږي تاسو کولی سئ چې ما سره په تماس سئ ښه ورځ ولرئ ښه وخت خدای مو په امان